Nu mă gândesc trei moduri o ai eu, ce trei ore zic mă gă, ce cum de workshop la hotara, taxis care de, no mă gând, tăcriban las modul la dar soi eu, ce de nu ore zic mă trei module, doi am, jumă va ham trei module, vâhire jumă, cuva celor module, dar ha gă contents de, ha mahtaviat mă gă rătul care de ستاسو کولای شئ چې په یو دفتر کې څنګه د عملی کار له خطر شروع وکړئ سه له کوم پوینټ څخه شروع کړئ او کوم سټیج کې باید تاسو خپل کارونه ته ادامه ورکړئ او کولای شئ چې لاهم پرمختګ پکې وکړئ چې اول موډل کې انټروډکشن ټو بیسک ډیټابیس کانسپټس دی چې ډیټابیس څه شی ده ریکارډ څه شی ده فیلډ څه شی ده ډیټابیس فایلې څه شی دي The file system, from the manual system, as you can see, the hagay limitations share the disadvantages share the database advantages share the abstraction per database kit share the hagay levels to share the come levels for even the abstraction. Abstraction, matlab say come contents hidden with by your system. انګلیسي خو څوک مشکل نه لري باز پوینټونه کراځي د کال څخه پوښتنه کوي څه مشکل نشته اکسپلورینګ ریلیشنل ډیټا بیس څنګه آر ډی بی ایس ورته وایو انډرستانډینګ کلاینټ ان سرور چې کلاینټ ان سرور چې کوم دا د کانسپټس پر ډیټا بیس کې څنګه دي یعنی چې کله موږ ترانزیکشن کوو په ډیټا بیس کې دا په کوم شکل باندې پروسس کیږي اوی کلاینټ ان سرور سیستم دویم موډل با ای آر موډلینګ ان ډایګرام یعنی انټیټی ریلیشن شپس څه کوم دي ریلیشن څه کوم دي هغه به موږ وایو ډایګرامز به وایو څنګه فرض کړه تاسو یو په دفتر کې کار کوئ څنګه کولای شئ د یو ډیټابیس ډیولپمنټ شروع کړئ تاسو ته باس یو ټاسک درکوي او تاسو ته وایي چې په دغه مشخص بخش کې موږ یو ډیټابیس جوړ کړئ تمجان کدام مشکل خود نداری؟ کدام جای مشکل بود؟ دوباره تو باز میشه بگویم با فرصت اشکال میکنم براتون. نو تاسو با ستارت لکم زن اخله. باز رازی تا توی یو سافتویر جور که دا سنز لخاطر یا دا ستاک لخاطر فرض که یو دکان دا یا دکاندار تا اصلا رازی سوپرمارکت والا رازی در توی بات یو سافتویر جور که سزه خپل حسابیانی زه کنټرول پرسن په کې راپورونه ولرم ما فائدہ او تاوان معلوم سي هر میاشت کې هر ورځ کې زما فائدہ او تاوان معلوم سي نن ما څومره ګټه کړې څومره تاوان کړې همدا سي کلنی یا مشتنی هفته وار ټول کول سي نو د هغې سٹارټ له خاطر موږ سره دا کانسپټس ډیر ضروری دي دې کې موږ یو ښه ستاسو شی په کار دي هغه معلومات خو به تاسو درکړي چې کله معلومات درکړل نو تاسو سره باید دا کانسپټس دا وی چې ته څنګه دا ریکوایرمنټس انالایز کړې هغه سوپر مارکیټ والا نه پوهیږي تخنیکی تا ته وایي ما دا سو سافټویر په کار ته زما یو ډیټا بیس په کار نو دا کانسپټ باید تاسو سره وی چې ته کولای شې سٹارټ د ډیټا بیس واخلې دې ډایګرامز چې کوم دی چې فرض کړه فروشات دی له ګودام سره څه اړیکې لري ګودام د فروشات سره له خریداري سره ام دې شکل باندې یو چین په شکل دی زنجیر په شکل باندې یو بل ارتباط لري نو د دې په واسطه باندې موږ کولای شو چې هغه موږ ریکوایرمنټ انالایز کو بل لري نو موږ مختلف شو بیا نورمالایزیشن باندې نورمالایزیشن یو مهم او ضروری موضوع ده په ډیټابیس جوړول کې که چېرته تاسو ډیټابیس نورمالایز نه وي نو هم کلاینټ سر ټکوي او هم تاسو په جنجا کې نورمالایزیشن څه نه که چېرته تاسو فاس کې زه په خپل مثالونه کې دا ریال لایف مثالونه در کوم چې تاسو مفکوره لږ راجوړ سي او معلوم سي درته سي د دې مطلب څه ده فاس کې یو سوپر مارکیټ مثال در کوم که چېرته تاسو فاس کې شیدې دي او بدې انرژي ده دا ټول واخلې دا یو ځای کې کېږي نو ډېرې فرض کړه درې څلور کارتنه انرژي ډرینک یو څلور کارتنه شیدې دي یو پنځه شپږ کارتنه بسکټ دي دا ټول له کارتنو وښکئ او یو ځای کې
کنچ کې دکان کې ورڅو خرابې نو تاسو مجبور یاست چې لټېږئ چې انرژي ډرینک چرته تللی ده او کیک چرته تللی هغې وراخلئ نو دلته مشتري هم زړه تنګېږي در نه وځي تاسو هم تاوان کې ځئ نو فایدې ته خلاص شولی نو نارمالایزیشن څه شي ته وایي چې د بسکیټ ځای باید معلوم وي د انرژي ډرینک ځای باید معلوم وي او همداسې د شیدو ځای باید معلوم وي همداسې نور څه آیټمونه چې دي نو هر آیټم له خاطره باید مشخصه یو ځای معلوم وي نو دې ته څه شوی دا نارمالایزیشن ده چې تا ملټیپل ډېر شیان ته کولی شې په سمالر پورشنز باندې تقسیم کړي په کوچنیو کوچنیو حصو باندې تقسیم کړي او ځای ورته معلوم کړي نو که څوک درته وایي انرژي ډرینک له دې ځای راخلي که درته وایي شیدې له هغې ځای راخلي که درته وایي اوبه له دې څنګه راخلي ځای معلوم ده کنه نو چې کله موږ نارمالایزیشن هم کوو موږ ټول معلومات په یو ځای کې نه ستور کوو په یو ځای کې موږ ټول معلومات نه ستور کولای نه ذخیره کوو ټول معلومات په یو ځای کې نو د دې موضوع له خاطره موږ نارمالایزیشن چې په ډیټابیس کې هم دا کانسپټ دی چې په یو ټیبل کې موږ دا نه کوو چې هم د مشتری معلومات ساتو هم د کارمند معلومات ساتو یا هم د فروشاتو د خریدار ټول معلومات په یو ټیبل کې ساتو نو دا څه ده دا به د ډیټابیس فیلیر وي چې کله ته یو کمپنۍ سافټویر جوړه یو اپلیکیشن جوړه نو هغه اپلیکیشن به فیل کیږي ځکه یو خو ټایم ډېر نیسي چې کله ته معلومات خپل راباسي د مشتری ټایم ضایع کیږي د ډیولپر ټایم ضایع کیږي او سیستم به هم جام وي کار ونه کړي نو د دې کانسپټ له خاطره موږ څه استفاده کوو نارمالایزیشن چې وروسته راځو چې ډیټیل باندې بیا چې هغه کې فارمز دي چې فرست نارمل فارم سیکنډ نارمل فارم او ترډ نارمل فارم فارم چې کوم ده نو د دې اصول څه شی دي کوم کوم پوینټونه دي کې مهم دي وات از ډیټا وات از فیلډ وات از ریکارډ وات از ډیټا بیس Data, all single items that are stored in a database, either individually or as a data in a database, primarily stored in a database table. Data share, first of all, Ahmad, Mahmud, information per database ke save ki gayi, no da the name, phone number, that would share the data. Field, to share, first the name. Name, to share, your field. ریکارډ څه شی ده ریکارډ مکمل ډیټا د یو سټوډنټ فرض کړه نیم فون نمبر اډرس زپ کوډ سیټي کنټري دا مکمل یو ریکارډ څو چې د رو په شکل باندې ښودل کیږي نو ډیټابیس په ټیبل کې ریکارډ دیته او ډیټابیس څه ده اورګنایزډ کلکشن آف د سټرکچر انفورمیشن کوم انفورمیشن اورګنایز شوی وي ترتیب شوی وي او هغه ډیجیټل سٹور او الکترونیکل سٹور په یو سیستم کې هغه ته موږ ډیټابیس وایو او هغه د ټیبل په شکل یو یعنی ټابلر فارم کې وو سیږي د رو او د کالم په شکل کې راځي صحیح ده مثلا دا یو شرا ټیبل صحیح ده آی ڈی نیم نو دلته تاسو انفورمیشن د هر سټوډنټ سیو کوئ دا څه ده دا مکمل یو ریکارډ ده صحیح ده دا څه ده دا یو فیلډ ده دلته د احمد نوم راځي دا څه ده دا ډیټا ده کلیر کوم مشکل ډی بی ایم اس دا ډیټا بیس مینجمنت سیستم ده په کوم پوینټ کې څنګه پوهیږئ دا ڈی بی ایم ایس صدا حاصل کې یو سافٹ ویئر سسٹم دا چې یو یوزر کولای شي باندې کې ډیټا بیس جوړ کړي فرض کا اس کې سرور دا یا اکسس ډیټا بیس دا اکسس ډیټا بیس هم یو ڈی بی ایم ایس دا یو سافٹ ویئر دا چې کولای شي تاسو ډیټا بیس جوړ کړئ په اوریکل کې دا اوریکل خپل څه دا یو وایلس څه ڈی بی ایم ایس دا چې هغه کې بیا دا اور ڈی بی ایم ایس کانسیپٹ سم کے استعمال کو اگر جدا موضوع ہے نو ڈی بی ایم ایس اصل کے ہو سافٹ ویئر اس سے تھا نو دی پوسٹ من کول ہے سو ڈی بی ایم ایس اٹ میکس پوسیبل فار اینڈ یوزرز ٹو کریٹ اینڈ یوزرز سو دی منگے اس
end user yani monga se your database jodo create read update and delete data in database sahida se data insert kau read kau read kau matlab go re search kau reducing data redundancy se pamano system ke manga data redundancy se ata ho database wastav ko eso aha lare ko redundancy se shtav first ka yo system da yo table laru saida yo table laru da first ka id lari saida name lari aw edan save kari course id 1 ahmad courses şeyden BBA sayıda farz ka salvik şagirdan de ma BBA kurs ke sab kari BBA redundancy gil ta chi so BBA same mukhtalif şagirdan la khatir dil taragla so farz ka salvik jali manga BBA likali sayıda da asal ki redundant data da wali first ka da BBA za wadam full form ki wali kam sayda so business administration da sayda da za full form ki wali kam u dal ta khum wali kala majbur hai ch chalwist shagirdan ul khatar juda juda da change kam no data shave data redundancy wali sir data multiple times same data tikrar sevi no kaza cherta de chalvik shagirdan ta amda full form ki likum to business administration business tumra time is zaida ko database system ke mun check ko da reduce ko sanga reduce ko da pa juda table ki sakti ki id aw program dal ta yaw sal wali kabhi bhi da de id dal ta rakhtal ki دلتا چه هر چه تلی که دلتا صرف ده ده فرض که نمبر وان ایدی ده دلتا صرف همه وان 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 ستور که گی ضرورت نسته چه منگه ده هر یو جدا جدا چلوک شاگردان تا منگه رینیم کو زکا ضرورت نسته ده چه ریدندنسی منگه لمایت زوی اوڑا سایده یو زل بی بی اولی که ده هر فارم تا تغییرهی ده ایدی پواسته بانده میده مکمل راپور که تا صحیح راخ مدد شده ریدندنس یعنی در دیتا زیادوال ہے سیم دیتا دلیکیٹ سنی بھی سو نظر لکن حقا منگا کھول ہے سو دے دیتا بیس جوڑاو لپا وقت کے لمائن دے یوسا دیتا انٹیگریٹی پر کی موجود تا مخکم چوئے لکن چھر تا کورس تا سر موجود دی سٹوڈنٹ راجستر کھول ہے سکر نوی نیس راجستر کھول ہے منگا لیبلز آف ابسٹرکشن لرو پر دیتا بیس Data abstraction is a process of hiding unwanted and or irrelevant details from the end user. The concept is about privacy. Kam malumat se end user ta zarur ne de haga munga hide kau. Saida ya karman ta zarur ne de amar bahar tool malumat ta system ke ukuri. No agat shada munga the database abstraction वो वास्तव में मगरमच्छ से तो द एंड यूजर का हाइट का वो से कम डेटा स्था मर्बूत नहीं कि यहाँ हम गोरफर्स का या हेड ऑफ डिपार्टमेंट द इक्तिसाद डिपार्टमेंट फर्स्ट का अगर सिर्फ कहो ऐसे द इक्तिसाद शागिर्दान नुलेस खलो को रही हाँ तुम लोग इसे कम तो सब मासिल नुलेस पर सिस्टम क्यों को रही अब या वो को रही से मासिलिन द कंट्रोसेंस से कम दिया वो ये नोग्रे चुम रही जो पके टॉपर जो कम मर्बूत डिपार्टमेंट नहीं कि नागर से इरेलेवेंट डेटा था या फिर मर्बूता डेटा में दनवार में कवरेज सुधे पोस्टा बंद में क्या हाइड को लेवल्स ऑफ अब्स्ट्रक्शन फॉर डीबीएमएस से कम दा डेटाबेस सिस्टम इंक्लूड कॉम्प्लेक्स डेटा स्ट्रक्चर इन टर्म्स ऑफ रिट्रीवल ऑफ डेटा रिड्यूस कॉम्प्लेक्सिटी इन टर्म्स ऑफ यूजेबिलिटी ऑफ यूजर्स इन ऑर्डर टू मेक द सिस्टम एफिशिएंट डेवलपर्स यूज लेवल्स ऑफ अब्स्ट्रक्शन दैट हाइड इररिलेवेंट डिटेल्स सही था चिकना सो डेटाबेस जोड़ा हुई नोहागा जिसे कि
د ابستراکشن کانسپټ استفاده کوي چې کوم مربوطه ډیټا د چا نه وي هغه ترې راهایټ کی چا پورې مربوط نه وي صحیح ده فزیکل اور انټرنل لیول دا لوجیکل اور کانسپچوال لیول دا ویو ان اور ایکسټرنل لیول ها انټرنل لیول ډیټا بیس د چې تاسو هغه به یوزر ته خایو دا صرف ډیولپر ته معلوم ده چې ډیټا چیرته سٹور کیږي په کوم شکل باندې سٹور کیږي هغه موږ نه خبر ورته صحیح ده لوجیکل لیول چې دا سرور سیستم دا سرور فرض کړه یو کمپیوټر دا یو سرور سو کمپیوټر کې څنګه ډی بی ایم ایس لرو هغه کې موږ ډیټا بیس جوړ کړ هغه څه دا انټرنل لیول دا او کلاینټ څه دا کلاینټ صرف ډیټا ریډ کولای شي ویو کولای شي صحیح ده نو دلته دا کانسپټس څه شو انټرنل او کانسپچوال دا خپل اینډ یوزر نه هایډ کوو ځکه اینډ یوزر دې سره کار نه لري هغه استفاده کې اوس زه چې په هری کونزار کمپنی کې کار کوم تقریبا درې سافټویر موږ لرو ورته چې ما چې کوم جوړ کړی دي اوس په څلورم سافټویر زه کار کوم د سیلز او لوجستیکل خاطر موږ جوړ کړی دا د ایچ آر مینجمنت دا ایچ آر مینجمنت سافټویر څه دا هغه داسې فیچر لري لکه د فیسبوک په شکل باندې چې ته کله رخصتي اخلي فرض کړئ زه خپله رخصتي اخلم زما مانیجر څوک ده مانیجنګ ډایرکټر نو زه چې کله رخصتي واخلم زما د رخصتي نوټیفیکیشن صرف عمومي رئیس ته ځي هغه زما رخصتي یا اکسپټ کوي یا ریجیکټ کوي که چېرته اکسپټ یې هم کې ما ته ښکاري چې وایي د ستا رخصتي اکسپټ کړه ده صحیح ده او که چېرې زما رخصتي قبلوي هم نه نو بیا هم ما ته نوټیفیکیشن راځي چې ستا رخصتي نه ده قبله شوې نو دا سیستم چې ما خپله جوړ کړی ده هغه کولزار کمپنۍ له خاطره بل د اسټ مینجمنت سافټویر ده چې هغه کمپنۍ څومره اسټ ولري فرض کړه فرنیچر ده یا نور پرزې دي نور سیستمونه دي هر اسټ چې د کمپنۍ وي نو هغه هغه سپتي فرض کړه تلویزیون ده یو اسټ ده فرنیچر یو اسټ ده دا ټول په هغه سپتي یا اوس څلورم سافټویر چې کوم ده هغه د فاینانشل سیستم نو چې د فاینانس سیستم پورې مربوطه سه ایکسپورټ او امپورټ کیږي نو هغه کې زه چې سافټویر جوړوم ما فرض کړه نو سری سره هم لاګي سیستم استفاده کوي نو دا صرف ډیټا ان چکی او راپور ګوري بس د دوی کار دې سره نشته د چې ما په انټرنل لیول او په کانسپچوال لیول کې کوم کوم کارونه کړی هغه سره د اینډ یوزر هیڅ کار نشته د سرکار نه لري فرض کړه فیسبوک ته استفاده کوي صحیح ده فیسبوک ته صرف ته پوسټ کا او لایک کا کمنټ کا شیر صحیح ده یا لایو راسه نور تاسو ټول مونږ ټول چې ګورو نو فیسبوک سیستم مونږ کتل څه چې انټرنټ څه شي لیکن دې مونږ نه کوي نه کوي مونږ ته مونږ اینډ یوزر دې اوسه صرف استفاده ترې مونږ صحیح ده نو دې خاطر ابستراکشن ضروری ده کوم مشکل ایکسپلورینګ ریلیشنل ډیټا بیس سیستم صحیح ڈی بی ایم ایس او آر ڈی بی ایم ایس صحیح ده ریلیشنل ڈیٹا بیس از ا ٹائپ آف ڈیٹا بیس اٹ یوزز ا سٹرکچر دیٹ الاؤز اس ٹو آئیڈینٹیفائی اینڈ ایکسس ڈیٹا ان ریلیشن ٹو انادر پیس آف ڈیٹا ان دا ڈیٹا بیس انادر پیس نا مطلب چھ فاس کا یو ٹیبل من سر من ہوتا سر دا دا امپلائیز صحیح دا امپلائی یو ٹیبل دا یو کارمان معلومات من دے کہ سب تو احمد جاب ہے فاس کا فائنانس دا او ادرس فلان شد بیا دا کم ڈپارٹمنٹ کی کار کی دا صرف پوزیشن فائنانس مینیجر سو نو په کوم ډپارټمنټ پورې مربوط سو فاینانس ډپارټمنټ پورې مربوط سو یو نفر په اډمن کې کار کوي نو هغه فاس کار د اډمن ډپارټمنټ پورې مربوط سو یو څوک آی ټی کې کار کوي نو هغه د آی ټی او سافټویر ډپارټمنټ پورې مربوط سو نو موږ د ډپارټمنټس له خاطر جدا ډیټا سٹور کوو فاس کار فاینانس ډپارټمنټ آی ټی سافټویر ایچ آر اډمن لوجستیک ډیټا جدا سیف کو دی ڈپارٹمنٹس لا خاطر او دی ایمپلائی جدا سیف کو نو منگا سنگ کو منگا دا دی ایمپلائی معلومات سکم دا انادر پیس اف ڈیٹا چھ دا ڈپارٹمنٹس
چې موږ له بل ځای نه ډیټا ورته اخلو دې سره یو ځای کې اوس فلانې په دې ډیپارټمنټ کې کار کوي چې یو بل سره ریلیټډ ډیټا وي صحیح ده دلته کانسپټس دا شي ښه انډرسټانډینګ کلاینټ اند سرور ماډل دا صحیح ده دې کې دا فرنٹ اینڈ دا صحیح ده فرنٹ اینڈ چې د فیس بک اپلیکیشن استفاده کوي هغه فرنٹ اینڈ دا صحیح ده فرنٹ اینڈ دا هغه ته استفاده کوي نو یوزر 1 2 3 4 دا یوزرز دي دا اپلیکیشن سرور دا ورته ډیټا بیس سرور صحیح ده اب ته د فرنٹ اینڈ په واسطه باندې فرست ته فیس بک استفاده کوي یو پوسټ کوي یو پوسټ ته وک هغه څه کې اپلیکیشن سرور سره کمیونیکیشن کې چا ونه وتا سي نو څه دي تل صحیح ده بیا ډیټا بیس سرور سره څه کې یو سیستم کې ډیټا بیس انسټال ده او له هغه نه ست کله فیس بک کې هم پوسټ کوي نو هغه ته ډیټا بیس کې سٹور کیږي صحیح ده او اپلیکیشن چې د خپل د فیس بک یو اپلیکیشن ده چې دا د هغه تر شا پورې اپلیکیشن سرور لري هم داس نور ډیټا بیس سیستمونه هم څه دي چې ته کولای شي د کلاینټ او سرور کانسپټ په دې شکل باندې ځم پې اوکې چې اینډ یوزر یو اپلیکیشن استفاده کوي هغه ځې اپلیکیشن سرور ته ریکوست لیږي فرض کړه زه یو پوسټ شیر کوم چې کله زه په شیر بټن باندې کلک کوم نو د هغه بیک اینډ کې بیک سایډ کې یو ریکوست سی اپلیکیشن سرور ته صحیح ده د اپلیکیشن سرور له ډیټا بیس سره کمیونیکیشن کوي چې دا کس دا ډیټا شیر کړل هغه بیا ځې ستا پروفایل کې په ډیټا بیس کې سیف کیږي چې بیا ته خپل پروفایل کې کتلی شي دا د کلاینټ او سرور فنکشنالیټی ده چې دا په ډیټا بیس سیستم کې ډېر ضرور ده صحیح ده کوم مشکل نو ښه ER modeling and diagrams مخکنی موډل کوم مشکل نو سر ER diagram stands for entity relationship diagram also known as ERD is a diagram that displays the relationship of entity sets stored in the database entity sets we first ka employees and students departments we will that that should the departments employees student the entity par hawa de de sai da chip database ke store de ER diagram helps to explain logical structure of database like mark is more logical our conceptual independence by the state ER diagrams created based on three basic concepts entities attributes and relationships entities shall employee student departments course the entities attributes shall be the employee id employee name employee phone number employee address that shall so that attributes our relationships shall the two خپل مثلا مختلفه ټیبل نه دوی کوم رقم relationship لري فرض کړئ یو کتابخانه سیستم کومه فرض کو یو کتابخانه سافټویر چې لایبرریان چې کوي ایشو کوي بوک سټوډنټ نو دا ایشو څه ده چې کله کتاب تسلیمای دا تسلیمېدل د دوی یو ریلیشن ده چې د شاګرد له کتابخانه سره یو ریلیشن شپ موجود ده چې کتابخانه مسول کتاب ورته ورکوي دا کتاب ورکول چې دا د دوی ریلیشن چې نه ریلیشن موجود ده ښه ER model stands for entity relationship model is high level conceptual data model say that represents real world entities and relationships between them کوم مخکې چې ولې کنه چې د شاګرد له کتابخانه سره یو ریلیشنشپ موجود ده کوم ریلیشن ده چې هغه او کولس یو کتاب راوخی او بیرته اته کې صحیح ده creating an ER model in DBMS is considered as a best practice before implementing your terms mafkil this tasu data we jod kai entity relationship designing ta study muhim da masalan hawal bay zan sara process start she ka kom mushan ka aga warakh ki tis she kai conceptual ye dream conceptual lekin sai da tol data tolai tol malumat akhle jawai kha زمات شه په کار کوم مکتب ته سافټویر جوړوم مکتب ته ډیټا بیس جوړوم باید زه د شاګردانو ډیټا ولرم
ekrandan öyle tavaların facility ve dolar mahkeme. Bir de fis malumat rapolay başka da o şagird de fis malumat materyal zorunlu çok maktab ki za böyle maktab böyle tabes ki za sevkam. Bir alayha da ustazan o maşatın zorunlu diye çe maşat o tavzı ki. No da işte da data dosta. Da requirement diye da correct kaye. Yeto bala nata da database jöre av implement kaye. Sayda kam muşkel? Sawal? Ha. ER diagrams, symbols and notations. Notations matlab sanga munga kawale so se relationship ER diagram ki wo pisano. First ka munga cardinality system naru se one to one relationship, one to many, many to one, many to many. So that se first ka zem la kurs sarazma one to one relationship kidalis. Zekar zor yav şagirdim yav kurs var. Sayda mesela Ahmet BBA yu. Sayda bu da kurs relationship cida one to many da. Zekar kurs yav da bu şagirdan many. Sayda namda rakamande farska many to one da multiple students di to one professor. One professor kore marbuti aw ya one to manage there as a student ta la multiple professor sara ali kelari saida zaka so professoran mukhtalif subjectan sheki tadris kai ha rectangles ch sheki che mukta entity types ke saida first ka mung sara razi da employee table saida employee saida da mung sara da rectangle ko shakal bandi khudal ki da yo entities deta chhoi entity hoy saida aw attributes chishi bandi khudal ki gi paska pa circle bandi khudal ki gi saida masan da shaso attributes attributes shada first ka name da address da phone number da attribute da database system sai da aw double circle system se razi da shada multi value attribute multi value attributes kum first address multi value attribute da chaka address ki city maujood da street number maujood tha house number maujood tha sahi na dash so multi valued attributes for double circle circle bande khudal ke sahi na aval relationship shada relationship the diamond circle bande khudal ke se two relationship khpal mein ke shada so us tak explain kon se sanga mon kawale so yo ERD jod ko practically dar tha bal weak entity saida weak entities shoy first ka room da room yo weak entity da wali weak entity da kacherta yo hotel maujood nahi no room maujood hai sta nasta ka no da shaso da weak entity ke deta weak entity aw strong entities shala masalan employee da the employee information tarasai saida نو کچرتا یو انسټیټیوټ موجود وی او یو امپلائی موجود وی صحیح ده نو هغه څه سو د تا سترونګ انټیټی وی یو امپلائی چې دا هغه سترونګ انټیټی ده خو کچرتا هوټل نوی نو روم کیدا لسی او انسټیټیوټ موجود ده کچرتا شاګرد هم نوی نو کارمات خوشتا کړ چې شاو سترونګ انټیټی ده تا سترونګ انټیټی وی او دلته په سلایډ کې نه راغلي بل داش داش په شکل باندې موږ د شی خودلې سو ډیرایوډ اټریبیوټ ډیرایوډ څه شته وای چې لبل اټریبیوټ نه تا یو ډیټا راځي لکه څنګه سو دا ته کولای شي میراث هم وي bale
Kutsanga kam malumat tamga derived attribute files. First ka magalaru date of birth. Tatak kari. Date of birth kalam da chhe. Deke kal ham maujud da. Miyas avras ham maujud da. No the database system ke chikala man calculation ka o the dena sarf share akhlo. First ka da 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 dwa desh ka lo. Daga dwa desh da da age so. Yau date of birth yau age da. No daga age cha shay da. The age derived attribute. Data derived attribute hui. Chada bhi amanga pa dot dot ya dash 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 circle bande manga. Ho sabe. Ho sabe. Kam mushkil. No data se hui derived attributes hui. Chikala ham ta so ya database joda hui. No ta so majbur hai aise se. Padhe concepts bande pos. That is zaruri pa database joda hui. Sahi na? باید اول تاسو پوه شئ ښه یو سټوډنټ ده له کتابخانې سره مثلا ریلیشنشپ څه شی ده هغه کولی شي چې مني بوکس له کتابخانې نه وکولی شي راواخلي نو ستاسو ون ټو مني ریلیشنشپ د کتابخانې بیا مني ټو ون هم راځي مني ټو مني هم راځي ځکه مني کتابونه مثلا مني سټوډنټس ته ورکولی شي نو په دې کانسپټ باید پوه شئ چې څه شی مثلا کوم بخش له کوم بل بخش سره څه اړیکه لري په کوم شکل اړیکه لري صحیح ده مثلا یو کارمند ده له فاینانس سره څه شی ده د سالري بخش کې ون ټو مني ریلیشنشپ لکه یو کارمند په څو میاشتو معاش اخلي که نه په میاشتو میاشتو معاش اخلي هر میاشت چې فرض کړه لس میاشتې معاش اخلي نو څه شو د یو کارمند له سالري سره مني ریلیشنشپ So one to money, صحیح ده؟ نه یه هر میاس ماش اخلي را money ریلیشن شپ کرد. نو څه کله په دې پوس بعد له نه ګټا سو انالایز کوي ورته کې لري کې بیا را چې کله فزیکل ډیزاین ته راړ وای خپل ډی بی ایم اس د سوز سکل سرور یا ریکالتا اته چې بیا جوړ ټیبل نه جوړ وای لاګې نه فزیکل ډیزاین نه جوړو بل نه بیا به تم کوډ کو څنګه موږ ډیټا سٹور کو نو د ډیټا بیس ډیزاین نو ریکوایرمنت انالیسس نه خطر ای آر ماډلینګ پروسس کوم مشکل اټریبیوټ څه اټریبیوټ مثلا احمد یو نوم ده کنه صحیح ده د اټریبیوټ کې څه راځي مثلا نیم ده صحیح ده فون نمبر ده ادرس ده د خپل یو اټریبیوټ صحیح ده سر دي بل پرټیز اف انټیټیز کارټیز پرټیز نو سمپل څه را کوم کولای شو څه کالمز صحیح ده یو ورشي مثلا نیم کالم ده ځان نیم خپل یو ورشي ته کوم مشکل سلطه ها دس ماډل از بیسډ اون 3 بیسیک کمپوننټس صحیح ده انټیټی از اټریبیوټس او ریلیشن شپس انټیټی څه شی ده مخکې مو ویلې فاست کو سټوډنټ ده د هغه اټریبیوټس څه شی دي The student name, the ID, the phone number, the office, the house, the city, the house, the attributes, the relationship. Masalan, the motor or the student relationship, the motor, the student, the side, blue car belongs to student. The mapore, marbutta. No, but it obvious came by post aya was gora. فرسٹ کا یو نفر فائنانس ڈپارٹمنٹ کار کی ټول کارونه مالی کارونه دي نو د هغه د کتابخانې سره هیڅ اختلاف نشته او کتابخانې سره څه اعتبار لري کتابخانې سره سره د استاد او د شاګرد ارتباط ستاسو په فرسٹ یو پانتون کې سره د شاګرد چې کتابخانې مې کتاب راخلی او استاد راخلی خو د فایننس ډپارټمنټ ضرورت نه لري سلاټ سی کتابخانه کې هر ورځ کې نو کتابونه راوخلي فایده نو په کېدای شي ضرورت سی خو کله چې موږ ډیټابیس ډیزاین کوو نو موږ ګورو چې هغه هیڅ مربوط کتابخانه نه کې او کتابخانه سره هیڅ ارتباط نه لري نو دا مفکوره چې موږ راجوړه کوو په لږه موږ کولای شو چې په اسانۍ سره یو ډیټابیس له خاطره موږ ای آر ماډلینګ وکړو یعنی انټیټی ریلیشنشپ ډایګرامز جوړ کو چې زموږ کار اسانه شي او چې ښه کوم شی ضرور دي کوم شی نه دي ضرور نو دې له خاطره موږ ته دا کانسپټس ډېر ضرور ترجمه کوم سوال چې زوري
آج مشکل بود دفعشتو بود ما فرسید شده سیده نو دیل خاطر اونتا داشتن دیل ضرور دیل خب نو کم کم موضوعان منتا ضرور دی چه منگا وکول اسو ده حقیق و استا بانده منگا یو ای آر دایگرام جو سیده اول ستب که من سر ایتیتی ایدنتیفیکیشن منگا entity identify کو خاتشم دا ضرور دا student information, fees information, employee information, box information, professor information سایده دا entity سو منگا آوال یو چکم کم دیوالی مو ضرور دا سایده با لغینا دا اگه relationship identification دا مثلا یو student ویل چه many courses کولیسی attend سایده O professor kavalesi için one course at a time deliver. Sayıda, that's şeyda relationship identification da. Cardinality çi şeyda, se mesela kom kas çi şey o kavalesi. First ka yav student da, no haga çi şey ki yav course attend kayı. No de cardinality one to one da, one to many da, many to one da oka, many to many. They the show cardinality identification. So one to one relationship lari, one to many lari, ya money to money lari. Say that. Or ya money to one lari. Say that. We are identify attributes. Chikalam ka course, student, employee, entities. Wali dal bal lagay mo de de cardinality set kalam relationship mo set kam bal lagam ka attributes define ko. Chikam ka attributes pakam zay kimo ta ضرورت ده پس student که مستشه ضرورت لرو employee که مستشه ضرورت لرو با لغی نبس شکو لغی نا E or D2 رو سیده یاو بیتیتی لرو ده student پا ناما آغاز شکه بل links ده ده بل entity لخاطر اچ شده box ده فرست ده سیده ده student attributes چه شده فرض کا سیریل نمبر دا صحیح سو دا سٹوڈنٹ نیم منتا ضرور دا صحیح دا دا سٹوڈنٹ اڈرس منتا ضرور دا اڈرس چھے سو ڈبل سرکل من دیکھو چھے ملٹی ویلیوڈ دا صحیح دا ڈیٹ آف برت ڈیفیکٹ سایدا د فائدا ایک پرازی بیا ایج څنګه کوي ایج پوزیشن زکه ایج مونږه د کولو تورا څخه کوم لمغه نه راځو نو دا ډیرایوډ اټریبیوټس سایدا بیا مونږه څه کو د ریلیشن شپ له بوکس سره څه ده یعنی لایبرری کې مونږه بو ایشو کو سټوډنټ دا سایدا د سټوډنټ اټریبیوټس څه شې دي د بوکس پاسکا book ID da, book name da, book name da, or author. Sayda? That she so mixara, that mixara logical theory so. Name chi she da? Author, likhun hai je kitab chko. No mixara she so da. The rectangle posta bande manga entity khayo the other relationship manga per diamonds bande khayo bal entity la ro manga the box pana bande the other attributes the book id book number or author da sai da de ke manga la ro multi valued attributes as multi valued razi so de ke multi valued ke manga sara chha da first ka city da sai da state da country da bas chala province or district street number no that she so multi values dikana no da multi valued attribute manga ko double circle shakal dikhayo sai da aur dot dot she da derived attribute sar chhe the date of birth la as Or the line post them in the link or the diamond post them with the relationship. Right. So, this is the one that we have. We have
Dream module de our neurosis ya da our session normalization. Normalization is the process of structuring a database, usually a relational database, in accordance with a series of so-called normal forms. Normalization is the structuring of process. Sayda yaudi munazam kawalo process da che relational database kemuda istifada kawu. Chi shayda bian munga series de normal forms deke rawalo. Sayda masalan first normal form da, second normal form da, third normal form da. No de namunga istifada kawu da chi shayda yo series da de normalization da kawu. Is the process of recognizing data in a database so that it meets two basic requirements. There is no redundancy of data, all data is stored in only one place. Data dependencies are logical, all related data terms are stored together. They matlab shada. So normalization shada by hadiakal dua requirement abai purakri. یاو کو باید ڈیٹا ریڈنڈنسی پکیل ہوئی او کم ریلیٹڈ ڈیٹا سدا یعنی لوجیکل یاو بس ریڈنڈنٹ ہوئی او ہر ڈیٹا جدا جدا پخبل زیون کے باید سٹور ہوئی چکل ہم کو اس یاو ڈیٹا بیس نارمالائز دا سایدا To minimize redundancy from a relation or set of relation. Redundancy مخ کے درتا ہوئے لیسے کلا ڈیٹا ریڈنڈنٹ ہوئی یعنی same data for multiple zakivi agan shala redundant da yad tikrari ra gali we be hata namanga da normalization process ko asta band kavle suda rah kata saida divides the larger table into the smaller table and links them using relationship somra there data sa kun sara we laka shuru ki ma tas par misal dar ke so four items by payo zakivi هر یو جدا جدا خپل پوښتنه ولري خپل ځای معلوم وي او هغه یو بل سره بیا مونږه لینک ورکړو صحیح ده نو دا مونږه د نارمالایزیشن کانسپټ استفاده کوو فرست نارمال فارم If a relation contains a composite or multi-valued attribute, it violates the first normal form. Or the relation is in a first normal, it does not contain any composite or multi-valued attribute. Sara, first ka mung sara yo table. Sahi da? Mung de table ke laro ID, name. Sahi da? Address, aw, phone number. Da data mung sara موجود ہے صحیح ہے اس مثلا آئی ڈی نمبر 1 احمد تا ایڈریس کابل اور فون نمبر واٹ ایور اٹس صحیح ہے 00 وہ فرض کر دا ٹیلی فون نمبر ہم دا سے محمود لوگر اور فون نمبر اس ہوگا 00 اتا ښه دلته اوس څه شی ده فرض کړه مونږ دلته لرو د ده سیکنډ فون نمبر هم مونږ دلته رسولی سیکنډ نمبر مونږ رسولی ده خو مونږ څه شی وو مونږ وایو چې ملټي والیوډ باید نه وي که چېرته ملټي والیوډ وي نو هغه په فرست نارمل فارم کې نه راځي صحیح ده فرست نارمل فارم کې مونږ سره نه راځي ځکه په یو کالم کې دوه فون نمبر رسول دا وایلیشن صحیح ده هغه روز د فرست نارمل فارم څه کوي له منځه وړي دیر آر اونلي سنګل ویلیوډ اټریبیوټس صحیح ده اټریبیوټ ډومین ډز ناټ چینج دیر از ا یونیک نیم فار ایوری اټریبیوټ صحیح ده یونیک نیم مثلا فون نمبر ده صحیح ده The order in which data is stored does not matter. کوم order کې چې store وي مثلا کته پورته store شوی هغه مشکل نه ده خو مهمه خبره شته سنگل value attributes باید اوسي
चिकलम गदा पाक कुत्रना उस मंगा सर टेबल पर फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म के सही ना फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म के हो किचेर तर मंगो से द अहमद सेकंड नंबर मंग जरूरत था मंगा फर्स्ट का बल रिकॉर्ड और तर रसूल द अहमद आईडी सो द वन द नुम अहमद शो और काबल 00 ना नो दलता मंग सर अच्छे सो redundant data ra de yaw phone number la khatar mung majbur as mukammal record mung chiko dal ta mung sara data redundant sala bal kachir ta mung da record nahi chiko sahi da dal ta bal column izafa ko phone number 2 sahi da 00 na khuda nur kasam do phone number na le re no dal ta 600 wastage of storage mung sara storage se pakam database ke da hamga waste ka no da mung sara first normal form ke da so wa mung sara first normal form ke razi se munga da multi values la single column na le re ko sahi da kisher ta paya column ke multiple numbers rasave da mung sara ga first normal form ke nashta सही था वो स्पोशल है उस सेकंड नॉर्मल फॉर्म लो थर्ड नॉर्मल फॉर्म उस चीज़ का मंगा करा करा डेटा मंगा डिवाइड का उन और टेबल होता सही था हाँ उस सेकंड नॉर्मल फॉर्म लो सेकंड नॉर्मल फॉर्म बेस्ड ऑन द कॉन्सेप्ट ऑफ फुल फंक्शनल डिपेंडेंसी सही था मंगा फंक्शनल डिपेंडेंसीज लो their functional dependency is the partial dependency full dependency or transitive dependency one that's some sure functional dependency to show da na pakau am de ke razu goru us address ta sahi da address ta aur name da aur ta shada id sahi da us دا ایدی آئی ڈی کو واسطہ دا احمد نوم ہم منگا پیدا کو تو دے آئی ڈی کو واسطہ منگا منگا ایڈرس ہم پیدا کو اور دے آئی ڈی کو واسطہ منگا فون نمبر ہم منگا پیدا کرو صحیح دا نو فنکشنل ڈیپینڈنس شاید چھے یاو کالا ڈیٹرمائن کئی بل کالا فرس کچھ شاید آئی ڈی فولی ڈیپینڈنٹ پچھی باندے دا مثلا نیم دا صحیح دا ایڈریس دا ETC کم یو د دې کالم په واسطه باندې موږ آیډینټیفای کولای شو هغه فنکشنل ډیپینډنسي وي ځکه نیم د آی ډی په واسطه موږ پیدا کوو ایڈریس هم د آی ډی په واسطه پیدا کوو نو دا فنکشنلی په یو بل پورې مربوط شو نو سره کوم مشخصات په مثال د آی ډی مربوط کیږي او د نفر مربوط کیږي دا د فنکشنل دی دا چې مثال موږ یو مثال ور د ادرس پیدا کوي فون نمبر پیدا کوي مستقیم آی ډی سره آی ډی په واسطه باندې نو دا څه سو فنکشنل ډیپندنس صحیح ده اوس پارشل ډیپندنس دا فل ډیپندنس دا ترانزیټیو ډیپندنس صحیح ده راځو پارشل ډیپندنس چې څه وایي چې یو قسمت سر په یو بل قسمت باندې ډیپندنت وي فرض کړه دا ټیبل سو موږ سره آی ډی نیم سافټویر آی ډی او اورز ورکټ مثلا 4 ساعت کار کړه صحیح ده احمد سافټویر آی ډی 101 جاوا خاص سافټویر آی ډی مون ته نو ورکو دلته اوس 4 ساعت کار کړه صحیح ده همداسې نور ریکارډونه کولای شو په ټیبل کې ولرو پارشل ډیپندنس څه شته وي چې په دغه سافټویر باندې 4 ساعت مون کار کړه صحیح ده اوس د یو قسمت مثلا تاګه صرف په دې باندې ډیپندنت صحیح ده د دې په واسطه کوم غږ نه مو آیډی نه راځل کا پارشل دیو ټیبل کې یو اټریبیوټ بل اټریبیوټ باندې پارشلی ډیپندنت دي ته پارشل ډیپندنسي صحیح ده
او فول فانكشنال ډیپندنسي سیسټم وي فول فانكشنال دی توي چې مثلا دې آی ډي واسطو کلاس نیم راوخلې صحیح ده سافټویر آی ډي او اورز ورک هم راوخلې صحیح ده نو دې ته څه وي فول ډیپندنسي وي اوس ترانزیټیو ډیپندنسي ده ID, name, project, say that, date, completed. Say so, Muslim ID, yo, Ahmad, project, first come. Engineering project da audit complete sa pade data samada ha dik us manga chewa us kacherta waade che de project completion date paida che kam date paida da complete sa waada project ho dalta id هیڅ رول نه لري موږ سره مثلا آی ډی راشن دې سره کنیکټډ نه لګا آی ډی صرف چې دا پروجیکټ سره کنیکټډ صحیح دا پروجیکټ سره کنیکټډ یا ډیټ اف کمپلیشن چې دا ډیټ اف کمپلیشن صرف پروجیکټ پورې ورکړو صحیح دا یعنی دا پروجیکټ په کوم ډیټ باندې کمپلیټ شو دا ترانزیټیو چې شه ډیپندنسي دا یعنی مطلب دا دا چې آی ڈی هم پکې انوالو وي او دا باقی باندې ډیپندنسي هم پکې انوالو وي کله هم نوې مشکل نه صحیح ده اوس سیکنډ نارمل فارم څنګه موږ جوړو اوس څنګه دې باندې ښه راځم آی ڈی اخلو صحیح ده نیم اخلو درست فرسٹ کا جاب نہ جاب مشکل نہ سزا بخستل شو انجینئرنگ پوزیشن فل نمبر سافٹ ویئر آئی ڈی او آورز ورک تو سات کار کر صحیح ده اوس دا څنګه موږ سیکنڈ نارمل فارم ته چینج کولای شو نو دلته موږ شهر اخلو د امپلوی آئی ڈی راخلو صحیح ده د امپلوی نیم راخلو صحیح او جاب راخلو دا یو جدا ټیبل ته وړو صحیح ده دا مخی جدا کړل دي ځکه یو امپلوی کې د درې څلور سافټورو باندې کار کوي کنه ښه اوس څه سو اوس دا اخلو بل ټیبل ته وړو کله څه اخلو فرسٹ کا آئی ڈی اخ لیں صحیح تھا امپلائی آئی ڈی امپلائی آئی ڈی سافٹ ویئر آئی ڈی او آورز چو سات دوی دے سافٹ ویئر باندې کار کر دا چھ سو مخ کی چو پہ یو ٹیبل کے سٹور سے پچھیر تا ورتا ہو چھے احمد فرسٹ کا سی بی ایس یا ہر سافټویر نوم ورکوله سي فرض کړه دا انجینر ده څو ساعت اته ساعت کار کړی بیا احمد کار کړی ده په فرض کړه په ساب سافټویر باندې شپږ ساعت کار کړی صحیح ده بیا فرض کړه احمد په ساب باندې کار کړی نو دلته څه سو ډیټا ریډنډنت راځي نو مونږه دلته څه کوو صرف د امپلوی انفورمیشن جدا ټیبل ته وړو او د کوم څه د کار ټیبل دغه جوړ اخلو دلته صرف څه ده نوم یو ځل ورسم آی ډی احمد او جاب فرض کړ انجینر دلته یو ځل دې دا نوم ورسم بس صحیح ده یو ځل نوم ورسم صرف دلته آی ډی استفاده کوم و سافټویر آی ډی او څو ساعته کار کړه صحیح ده بیا مثلا کولای شي وانه ورسم سافټویر آی ډی ورکه او ورسکا شپږ ساعت کار کړ
امده شکل باندې روس تم تلس مثلا چورا یعنی چې د دې ټیبل کې به انټری کو ال د بیر نمبر سره رسیدي د نن دل ته یو ځل ورسه او ضرورت نشته چې هر دفعه مې کو نو لکه دې کې به موږ انټری کو کنه انت دا صرف هم ګایډ انتخابي ضرورت نشته چې ته هر ځل لکه دلته ډیټا ریډنډنت راځي کنه هر دفعه ته احمد باید مونږ لیک کنه درست مشکل به دلته شاله که چرته ته احمد سره تخلص مثلا خام تخلص اضافه کړي که د لاس پروژه کار کوي نو ته مجبور لاس واړو ریکارډو ته مانول لاړ سره ورسره ولیکې تخلص خو دلته شلته هغه یو ځل تخلص ورسره لیکې یا نه لیکې لریکات یا نه دلته هغه یو ځل ایډیټنګ خو هغه یو ایدی پیش میره امره یو ایدی پیش میره مشکل په دې ځای کې بیا څه ده دلته مشکل دا ده فرض کا یو امپلای ده د محمود په نامه صحیح ده یو کارمند ده د محمود په نامه باندې او دا کار کوي په فایننس ډیپارټمنټ کې صحیح ده دا پورشن خو موږ سره بیخي جدا ده که نه لکه سیف ټیبل کې دا خو کانسپټ د دې شي جدا ده صحیح ده د دې کانسپټ جدا ده اوس که زه چېرته فرض کړه دلته دا ریکارډ ما نه وي انټري کړی دا ما بیخي نه دی انټري کړی دلته زه یو بل سافټویر نوم اضافه کوم او ریکارډ صحیح ده نو وایم چې پک ساعته ما کار کړی ده بل هغه دلته ما ته وایي ښه دا خو کار خو تا کړی ده کس معلوم نه ده په دې سافټویر چا کار کړی صحیح ده فرض کوم مې لیکه خان کار کړی او انجینیر ده صحیح ده مشکل دلته څه شی ده زه خو دا سافټویر لرم په سیستم کې فرض کړه د پوهنتون مثال ورکړم بې کورس موږ لرو صحیح ده که چیرې په یو ټیبل کې ډیټا موږ رسوو موږ سره بې بی ای کورس شته ده صحیح ده دا زه راځم بې بی ای کوم بې بی ای کورس ده خو زه بی بی ای کورس دلته لرم او محصل هم شته ده اوس که زه چیرې غواړم محصل ریکارډ ډیلیټ کړم نو دا د کورس ریکارډ هم ورسره ډیلیټېږي خو ما خو بی بی ای کورس له پوهنتون نه ده لرې کړی که نه بی بی ای کورس خو لرم خو محصل ریکارډ ما ډیلیټ کړم زه خو کورس نه ډیلیټ کوم نو دلته څه شی ده دلته دا مشکل ده نو دا به موږ شی کوو سیکنډ نارمل فارم ته چې څو بیا به موږ جدا ټیبل ډیوایډ کوو اوس پوه شولې ثینک یو که مشکل کنفیوژن نشته پوه شوې په مطلب باندې ځکه بی بی ای کورس موږ لرو خو زه صرف غواړم د خان ریکارډ ډیلیټ کړم کورس خو نه ډیلیټ وم کنه نو دا ما سره د کورس فرض کړه دا 6000 روپۍ فیس ده د بی بی ای کورس زه خو د کورس ډیټا نه غواړم چې ډیلیټ کړم زه صرف د سټوډنټ ډیټا غواړم ډیلیټ کړم صحیح ده نو دا ځکه موږ ملټیپل سیستم سره ډیوایډ کوو ټیبلو ته ډیوایډ کوو فرست کړه دلته خام ده صحیح ده او کورس فرست کړه بی بی ای ده صحیح ده کورس آی ډي څه کوم ده نو ځکه دلته اوس خان ډیلیټ کوم هیڅ پروا نه کوي او یا د کورس انفورمیشن زه بیخي ډیلیټوم د خان ډیټا نه ډیلیټوم دا ما سره ستا ده دا ولې زه ډیلیټ کوم او یا زه خان ډیلیټ کوم د کورس ډیټا ولې ډیلیټ کوم نو په سیم ټیبل کې بیا دا پرابلم د دې ته څه وي ډیلیشن اناملیز وي ورته صحیح ده چې اپډیټ اناملی او انزرټ اناملی او ډیلیټ اناملی ته نور ډیټا دلته افیکټ کوي صحیح پوه شو نه په دې رقم باندې ډیټا باندې آهسته آهسته مختلف ټیبلونو ته ډیوایډ شي دین پانتون د پیغامونو مونږ ته داسې مې درو چې یو انټیجر څنګه چې نتر ټیجر په زیرو باندې ډیوایډ شي دلته مې نام لري دې اخو د کالکولیشن دی هغه ته هغه وایي چې اوردر اف پریسیډنس کې چې راځي د اپریټر کالکولیشن څه کوي کنه چې کله یو اپرند ولري اپریټر ولري د وی پوسټه باندې بس ډیټا ډیوایډ کوي ملټیپلای کوي کنه هغه د ځان ته پریسیډنس لري نو هغه کانسپټ دی
यो बिरदास यो इंटीजर नंबर पे लाइन तो नहीं बने यानी कि डिवाइड के ब्याह में आगा आगा बेल चला आगा कैलकुलेशन सिस्टम दा दा चला द डेटाबेस द एंट्री सिस्टम फॉर द बर्बल डेटा दा द डेटा अनोमलीज दी द एंट्री ओ डिलीशन ओ अपडेशन का खतरा इस्तेमाल की सही दा A relation is internal or foreign. There is no transitive dependency for non-prime attributes as well as it is a second normal form. Da bayt shavi third normal form shavi che yo third normal form aw third normal form kidar isi jaga pa second normal form kiwi. Sahi da aw transitive dependency hona le. Sahi da us kacher tal taraso First, kada khuso employee ID o course name so sahi da da course name aur first aur tante fees ah sahi da course fees tumra da sparta sahi da os ha no de dil khatar kho munta chhara che dream table zarur sahi da dream table sanga zarur da se de registration khatar kana First car, that's for course ID. Course ID. Say the one to the BCS. Say the day first car, Drish paper. The sparks are addressed our fees. Say the day the first car, LLB. LLB the Lazar fees. Say the that's just so that you don't have to go to the course, which are the students. So اس رجسٹریشن کے خاطر اچھے اخلے دلتا مثلا رجسٹریشن آئی ڈی اخلے سائدہ سٹوڈنٹ آئی ڈی اخلے سائدہ اور کورس اخلے فیسے آٹومیٹک کرے گا زیادہ سائدہ سو اس رجسٹریشن نمبر وان دا سٹوڈنٹ آئی ڈی وان کورس آئی ڈی سو دا First car 2, BCS ke da, BCS fees so da, shpag zara, stress so da. Yani da bayt she transitive dependency ona lari, matlab to she da. Yani pa same table ke, dalta kamanga student ID hum raakh lo, dalta ka na, dalta mung sara bya redundancy izafa ki, mushkilat zori. No, majboor hai bya dalta, da ID, aw da ID, موجود ہو اسی کے نو کورس کو پدی باندې ڈیپینڈنٹ تھا کورس ائی ڈی باندې فیس ہم پدی باندې چھا دا ڈیپینڈنٹ صحیح دا نو دی ویل خاطر منگا دریم ٹیبل کول اس سے جوڑ کو رجسٹریشن خاطر استفادہ کو اس کز چیر تھا دا نو ڈیلیٹ ہوا ما نو دا نے ایفیکٹ کی گیا او یا کدا ڈیلیٹ ہوا ما نو دا ضرور نہ ڈیلیٹ کر صحیح دا